أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احد کې چې 300 منافقین راوګرځېدل د عبدالله ابن ابی ابن سلول مرګري صحابه ورته خو ډېر تکلیفونه ورسېده چې بیرته مدینې منورې ته راغله دغه صحابه د دغو خلکو په باب کې اختلاف شو یو چا ویلې چې دغه سره به جنګ شروع ځکه رسول الله د داسې تنګۍ په حال کې ګوښی پرېښی نو په واقع کې دا کافران دي چا ویل نه دا خو هغه کلمه وایي چې څوک کلمه وایي څنګه به ورسره جنګېږي صحابه په خپل منځ کې په جنجال واوښته الله آیات نازل کړ تاسې ولې دوه ډلې کېږئ د کافر په باب کې د دوی کفر خدای درته ښکاره کړو چې منافقت یې وکړو یا وایي د دغه بدر د احد د واقعې په باب د آیات نازل ده یا یو څو کسان وو د مکې معظمې نه د مدینې منورې طرف ته راغلي وو تله په سفر باندې دلته اظهار د کلمې وکړو ایمان یې راوړ یو څه وخت دلته اوسېده بیا بې اجازې د مدینې منورې آب و هوا اول وخت کې دا تبې درلودې بې اجازې د پیغمبر علیه السلام په پټه بیرته لاړه ووته چې ووته د لرې نه بیا حال راولېږه مدینې منورې ته چې موږ مرتد شوي نه یو خو ځکه لاړو چې دلته آب و هوا ښه راباندې ونه لګېده او په ابتدا کې د اسلام د قبولي دپاره خو شرط هجرت و بیا دغه خلک په یو قافله باندې روان دي شام ته تجارت دپاره د یغو خوا نه چې راوګرځېده د مدینې منورې مسلمان په خبر شو دلته اختلاف جوړ شو چا ویلې چې دا په واقع کې منافقین دي مدینه منوره یې پرېښوه بېرته لاړه دار حرب ته کفارو ته لاړه نو ورڅو قافلې مخه یې نیسو چا ویلې چې نه خو هغه د دوی خو دا ویې چې موږ مرتد شوي نه یو موږ آب و هوا موافق نه شو ځکه بېرته لاړو الله ویې د داسې خلکو په باب کې اختلافات چې د رسول الله د اجازې نه بغیر هجرت فرض ده دی فرض پرېږدي او ځي منافقین دي د دغه په باب کې تاسې اختلاف وکړئ فما لکم فی المنافقین څه دي تاسې دپاره په معامله د منافقینو کې فئتین چې دوې ډلې شوې والله ارکسهم بما کسبوا الله تعالی بیرته ګرځولي دي دوی رد کړي دوی کفر ته په سبب د هغه څه چې دوی کسب کړی اتریدون آیا تاسې اراده لرئ ان تهدوا من اضل الله چې تاسې هدایت وکړئ هغه چا ته چې الله ګمراه کړی ده ومن یضلل الله څوک چې الله یې ګمراه کړي فلن تجد له سبیلا ته به د هغه د هدایت لپاره هېڅ لار نه کړي پیدا بلکې دغه خلک ودو خوښوي لو تکفرون دا خبره چې تاسې هم کافران شئ کما کفرو لکه څرنګه چې دوی کافران شوي دي فتکونون سواء نو تاسې دوی به سره برابر شئ په کفر کې فلا تتخذوا منهم اولیاء نو تاسې منیسئ د دغه کافرانو نه ملګري حتی یهاجروا فی سبیل الله تر څو چې هجرت وکړي په لار د الله تعالی کې فإن تولوا که دوی وګرځېده ایمان یې نه قبلوه د لارې د الله نه وګرځېده فخذوهم نیسئ بندیان یې کوئ واقتلوهم مړه یې کوئ حیث وجدتموهم چیرې مو چې دوی پیدا کړي ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا تاسې منیسئ د دوی نه څه دوست او نه مددګار هر کافر مو چې پیدا کړو وژنه یې لیکن داسې ډله د کافرانو به نه وژنئ د بعضو کافرانو سره معاهده شوې ده جنګ بندي شوې ده چې موږ به په تاسې کار نه لرو تاسې به په موږ کار نه لرئ اوس درېیمه ډله بله تاو دغه کافر خو معاهد شوی سره بله ډله د کافرانو ده دغه هم ورغله د هغو سره یې واړول چې دغو سره خو مسلمانانو هغه د معاهده کړې ده په دغو کار نه لري دوی چې یغو ته ورغله په دغو به هم ذاتي کار نه لري درېیم یا یو داسې ډله ده چې جنګ نه ستړي دي نه د کافر په څنګ کې درېږي چې د تا په مقابل کې وجنګېږي نه د تا سره درېږي چې د کافر په مقابل کې وجنګېږي دا کافران به هم نه وژنئ ولې مخکې موږ تاسې وویلې چې جهاد لپاره د دفع د فساد ده او که د اکراه فی دین ده خو د دفع د فساد ده فساد چې د محاربیت ته چې دوی مسلمان وژني چې مسلمان نه وژني د کافر د ښځې د کافر د بچي د کافر د سپین ږیري مرګ روا ده نو دغه خلک هم چې د جنګ نه تنګ دي نه یې کوي د یوه چا سره هم نه درېږي نه د کافر په څنګ کې درېږي چې تا سره وجنګېږي نه د تا سره درېږي چې د هغه سره وجنګېږي په دغه هم کار نه لري
ولې الله حکمت بیانوي. که دغه خلک چې د معاهدینو ته یې پناه ورکړه د یو سره اوسېده ته یې نفس پرېږدي هلته ورځې پسې جنګ کوې. دغه خلک چې د جنګ نه تنګ دي د هېچا په ډله کې نه درېږي ته ورځې د دغو سره جنګ کوې اخر به دغه خلک بیرته د تا مقابلې ته تیارېږي. نو دښمن ځان ته مه ډېروه. اوس یې الله زړه ته ډار ور اچولی د مرعوب شوي دي ناست دي نه جنګېږي. خو چې ته خیانت شروع کړې بیا به الله بیرته دلاوره کړي بیا به یې تا په مقابل کې جنګېږي. الا الذین ما وژنئ ما بندیان کوئ هغه خلک یصلون الی قوم بینکم وبینهم میثاق چې دوی وتړي ځانونه خپل د یغه قوم سره یعنې امن ورکړي دوی ته هغه قوم چې د تاسو د یغو په مابین کې میثاق عهد ده او جاءوکم یا راغلي وي تاسو ته حسرت صدورهم قد مقدر ده قد حسرت صدورهم په تحقیق سره تنګ شوي وي زړونه د دوی ان یقاتلوکم د دې نه چې د تاسو سره وجنګېږي او یقاتلو قومهم یا وجنګېږي د خپل قوم سره. ولو شاء الله که الله اراده کړې وای چې دوی د تاسو سره وجنګېږي لسلطهم علیکم دوی به مسلط کړي وو په تاسو باندې فلقاتلوکم بیا به خامخا در سره جنګېدلي وو. فإن اعتزلوکم که دوی د تاسو نه په څنګ شوه فلم یقاتلوکم او د تاسو سره جنګ نه کوو والقوا الیکم السلام او تاسو ته د جنګ بندۍ غاړه وړاندې کړه معاهده نو کار به نه پلوئ. فما جعل الله لکم علیهم سبیلا نو بیا نه د ګرځولی الله تعالی د تاسو دپاره په دې باندې څه لار چې جنګ ته یې غاړه جنګ بندۍ ته یې غاړه کېښوه سلام معاهده وړاندیز یې درته وکړو د صلح بیا ځکه د تاسو په هغو باندې کار نشته. خو داسې خلک هم شته چې چل کوي چې تاسو څنګ ته راشي وایي د تاسو ملګري یو چې کافرانو څنګ ته ورشي چې کافر ملګري یو. مطلب یې دا وي چې د دواړو نه ځان په امن کوي او چې بیا کله د کافر د کفر ملګرتیا ته ور وغواړي دستي بیا د یوه سره درېږي دغه ډله بیا کافران دي. د دغه جنګ بیا تاسو ته روا ده تاسو ته روا ده چې سلطان خدای درته ګرځولی د حجت شته چې ته ورسره وجنګېږي. ستجدون آخرین زر ده چې ته به پیدا کړي یو بل قوم یریدون اراده لري ان یامنوکم چې د تاسو نه ځان په امن کې ویامنو قومهم او د خپل امن نه په خپل قوم نه په امن شي. کلما ردوا الی الفتنة ارکسوا فیها کله چې دوی وبلل شي فتنې ته فساد او کفر ته نو بیرته ګرځول کېږي په دا فساد کې. فإن لم يعتزلوکم که دغه خلک د تاسو نه په څنګ نه شوه ویلقوا الیکم السلام او تاسو ته وړاندیز د جوړې او د عهد د امان ونه کړ ویکف ایدیهم او لاسونه یې د تاسې د ضرر نه بند نه کړه فخذوهم نو نیسئ واقتلوهم وژنئ حیث ثقفتموهم چیرې مو چې دی پیدا کړه. واولئکم جعلنا لکم او دا هغه خلک دي چې موږ ګرځولی دی د تاسو لپاره علیهم په دې باندې سلطانا مبینه حجت ښکاره د دوی د وژلو لیا درته روا ده. په مکه معظمه کې به چې چا ایمان راوړ نو هجرت به یې کوو مدینې منورې ته. ربیعه ابن عیاش رضی الله تعالی عنه ایمان راوړ. دا د ابو جهل د مور د طرف نه ورور و د پلاره نه د مور د طرف نه ورور و. ده چې هجرت وکړو چې مدینې منورې چیرې په یو کومه غونډۍ کې به اوسېږم ځکه هلته په هغه صلح د حدیبیې کې خو دا و چې که موږ خلک درغله تاسو ته بیرته به یې موږ ته راکوئ. خو ده وویل چې چیرې به په مدینې منورې په کوم غره کې اوسېږم مسلمانانو ته به هم ځان په لاس نه ورکوم چې بیرته مې ورکړي دی ته. دی چې راووت راغی مور یې خبره شوه. مور یې د خپلو زمنو ته ابو جهل ابن هشام حارث ابن هشام او بل حارث ابن زید د دی ملګری دا درې پسې را روان شو. ځکه مور یې دغه نورو دوو زمنو ته وویلې چې والله که تر څو زه د یوې کوټې یا د خیمې سیوري ته کښېنم چې تر څو مو دی بېرته ماته نه یې راوستلی که نه زه څه وخورم وچکم چې تر څو مو دی بېرته نه یې راوستلی. نو دوه دا د مور ورونه ابو جهل او حارث یو هغه د دوی ملګری حارث ابن زید دا درې پسې راغله چې دی په مدینه منوره کې په یو غونډۍ کې پیدا کړ. نو زیات دا خبره ورته وکړه ته چې د کور نه راوتلی مور نه خوري څه نه چیکي څه نه د ننې په کوټه او خیمه کې اوسېږي ورځ په ګرمۍ کې په لمر کې تېرېږي شپه په دادښت کې تېرېږي او شپه ورځ په تا پسې ژاړي. ته که داسې وکړې چې بېرته راشې چې هغه مور دې ویني
تا په دین کار نه لرو، ایمان د تا راوړی د تا په اسلام په دین مو کار نه درلودو، خو صرف هغه مور ډېره ځورېږي. ده چې وایي هغه د مور د ځور خبرې واورېدې نو زړه کې نرمي پیدا شو، خو مسلمان ده که او هلته یو معاهده وکړه چې تا په دین کار نه درلودو نو بېرته ورسره را روان شو. مکې معظمې ته رانږدې شوه، یغه د تېښتې لاره ورکه شوه، نو دی راوینو د غیشې نه هغه پړه ربړ یې راخلاص کړو، د ده لاسونه یې په وتړل او د ویلو بنا یې په وکړه، هر یوه سل دورې وویل، ورته ویل بېرته به کلمه د کفر وایي، د دین نه به اوړې. آخر د مجبوریت په خاطر الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان خو روا ده که نه، د مجبوریت په خاطر یې کلمه د کفر وویلې. چې ویلې بېرته دغه حارث ابن زید چې هغه بل دریم سړی و، د مور ورونه نه، دغه پیغور ورکړ چې دا مخکې دین چې دا ورتښتېدلی وی دا حق و که ناحقه، که ناحقه و نو ولې ګمراه شوی وی، که حق و نو ولې بېغیرته بېرته دې ولې خپل دین پرېښی. دا کفار ګورې هر وخت کې سړي ته پیغور ورکوي. ده تر خولو قسم ورته وکړي چې ما دې په خدای قسم وي چې په ګوښې ځای کې دې ګیر کړم که بیماره دې پرېږدم. څه وخت یې غوس را هلته و په بند کې بیا موقع پیدا کړه، هجرت یې وکړه مدینې منورې ته. هلته خو بیا د حدیبیې نه بعد هم بېرته اجازه وشوه تله. یو وخت کې دغه حارث ابن زید چې ده ته پیغور ورکړی هغه ایمان راوړی، هغه را مهاجر شو مدینې منورې ته. ربیعه ابن عیاش په دغه وخت کې دلته نه و چې دی راغی، د ایمان نه شو خبر چې دی خو هغه د اوس مؤمن شو، مهاجر شو، راغی دلته. بل وخت کې دغه ربیعه ابن عیاش چیرې په مدینې منورې نه د باندې را روان د مدینې منورې ته، دغه حارث ابن زید رضی الله تعالی عنه چې اوس خو مسلمان ده دا په مخه ورغی. ده چې ولید ده خیال دا و چې دا خو کافر و، مخکې په مخکې راغلی و، هلته یې قسم کړی و دستي بېخو بې بد یې مړ کړو. چې مړ کړو راغی مدینې منورې ته، خلک ورته ویل هغه مسلمان شوی و، هجرت یې کړی و. ده دا خبره نبي علیه السلام ته وکړه چې اوس څه وکړو. الله آیتونه نازل کړل. مسلمان شان دا نه ده چې مسلمان به قصدن مړ کوي، د مسلمان شان دا نه ده چې مسلمان به قصدن مړ کوي، خو که په خطا تر مړ شو، اوس خو لکه دلته په خطا مړ شو، که په خطا مړ شو نو بیا یې لار دا ده چې کفاره به ادا کوي، یو مسلمان غلام به ازادوي، که هغه نه و بیا به 2 میاشتې مسلسل روژه نیسي، که یوه ورځ روژه یې د مرض د وجې نه په منځ کې وخوړم بېرته به د سره دا 2 میاشتې راګرځي. یو خو به دا کفاره ادا کوي، که ښځې هلک لاندې کړی ده دا ډېر پېښېږي، ښځه چې کفاره کې دا 2 میاشتې روژې نیسي، د هغې خو په میاشت کې اکثره وخت 5-6 ورځې حیض وي، هلته خو روژه ناروا ده. وایي د حیض د وجې نه چې روژه وخوري دې کفارې ته تاوان نه ورکوي، خو چې څنګه پاکه شو بیا به روژه نیسي، چې دا 2 میاشتې ووتې، اوس په هره میاشت کې مثلا 5 ورځې خوړلې دي، په دغه 2 میاشتو پسې به متصل هغه 10 ورځې بیا نیسي. اما نارینه دپاره داسې عذر نشته، نو په داسې وخت کې به نه شروع کوي چې یقیني د اختر ورځ په منځ کې راځي، چې پوهېږم چې اختر را روان ده، دلته به نه شروع کوي. په داسې وخت کې به شروع کوي چې دا 2 میاشتې مسلسل روژه نیوی شي، که بیا د عذر د وجې نه وخوړم بېرته به یې د سره راګرځي. دا په موټر چې خلک ووایي دا هم دغسې حکم ده. دا په خطا چې سړی تر ولګېږي 2 میاشتې مسلسل روژې، نن سبا خو غلامان نشته چې ازادي کړي. دوم دیت ده، یو خو کفاره ده، دا حق الله، بل دیت ده چې دغه مړي قریبانو ته به دیت ورکوي. خو شرعي لحاظ چې مقدار د دیت ذکر شوی 100 اوښان یا 10,000 درهمه اصیل روپۍ د سپینو زرو یا 1000 دیناره، دغه 3 اصل دي. نور شیان که ورکوي د دوی په قیمت پرې ورکوي. دا په قتل خطا کې او قتل خطا کې چې چا قریب ته د خطایي در نه مړ شوی، ته به دیت ورکوې، که هغه معافي کړه ټول یا نیمې در معاف کوو بیا خو پروا نه لري.
خو که معافي نه وه دا ټول حق در باندې لري ته به دا شی ورکوي هغه ته دا څه عذر نه ده چې ما نه خو په خطا ولګېدو خو د خطا دغه برکت ده چې د قصاص نه خلاص شوي که قصدن دې وژلی وی خو بیا خو جهنم هم ده او درته په دنیا کې به ته هم په قتل کېږي خو که داسې و چې دغه سړی چې د تا نه په خطا قتل شو معاهد و کافر و مسلمان نه و خو تا او د دوی په منځ کې معاهده شوې ده بیا به هم دیت د قریبانو ته ورکوې کفاره به خو که یو داسې څوک و چې نورونه یې دهریان محاربین کافران دي خپلوان معاهدین نه دي خدای خپله مسلمان و لکه دلته په خطا درنه مټ شو بیا دیت نشته چې قریبانو ته ورکړي ځکه محاربینو ته روپۍ ورکول نشته خو هغه کفاره بیا هم خدا باندې شته چې خپله کفاره به ادا کوي د 2 میاشتې مسلسل روژې نیول دا لازم دي او که څوک مسلمان په قصد قتل کی نو بیا په دغه دپاره الله داسې عذاب ذکر کړی لکه د کافر دپاره فجزاؤه جهنم خالدا فيها ابدا وغضب الله عليه واعد له عذابا الیما لکه عین د کافر دپاره داسې سخت عذاب ذکر چې معتزله یې دغه وجه نه وایي چې کافر کیږي موږ یې کافر کیږي نه خو دا معنه ډېر سخت عذاب ده خو اخر به د ایمان په برکت چې هغه عذاب موقع خلاص شي بیرته به د ایمان د وجې نه خدای پاک جنت ته بیایي خو سخته سزا ده قتل عمد قصدن قتل کول یو انسان چې ناحقه څوک قتل کړي الله دومره په ناراضه کېږي چې ټوله دنیا ړنګه شي الله دومره نه په خفه کېږي ناراضه کېږي لکه د یو انسان په ناحقه قتل باندې حتی که د یو انسان په ناحقه قتل کې څوک دومره شریک شوی وي دومره په مشوره کې دومره ورته ویلي اقتل هم نه یې پوره کړی چې مړې کړه دا ټوله کلمه هم نه یې پوره کړې صرف دومره یې ورته ویلي د یو چا په باب کې مشوره شروع ده چې اوس پلانکی مو وژلی وای دا څنګه ده امیر صاحب یا حاجي صاحب یا صوفي صاحب یا په دانات مشوره کې یو سړی ورته اشاره وکړي هسې وژنه چې دا دومره شریک ویم د چا په مسلمان په مرګ کې په ورځ د قیامت به په دغه ټنډه لیکلي وي آیس من رحمت الله دا انسان د خدای د رحمت ته ناامیده ده په دغه د خدای رحمت ته کېږي 100 کافران که د سړي نه خلاص شي د مرګ نه واسې هم رسېږي مړه یې نه کړي دا دومره جرم نه ده لکه یو انسان چې ناحقه د سړي نه قتل شي نو په دغه کې بیا وروسته را روان ده چې ډېر احتیاط کوي